نه د کله خمونې دی دغه لیکلې چې دا مې د کابې سره وخت کلې دی دا مې د روزې سره وخت کلې دی دا غې په دغه کې ورته یو نظم ډالې کومه منیر ترې ډالې چې او منیرا ستا خبره منه ما او منیرا ستا خبره منه ما نه به د روزې سره وباسم نه به د کابې سره وباسم نه به د زمزم اوبه په لاس کې کم نه به د هغې سره وباسم نه به د زمزم اوبه په لاس کې کم نه به د هغې سره وباسم نه به مې خدای ته لاس نیولی وي نه به د توبې سره وباسم نه به د چا کټله هم نږدې نه زم بیا د جنازې سره وباسم ای منیرا ستا خبره منه ما ټیک ته د ملا خبره منه ما زه د پاک الله خبره منه ما ای منیرا دې سره بس کوو اوس د دې جاخې سره بس کوو نه د دې غویمې سره بس کوو یار د دې قصې سره بس کوو کله چې عمرې لم خبرې ته کله چې عمرې لتلم خبرې ته یم نیر مور می راته ویل دی یو به د روزې سره وباسي ته بل به د کابې سره وباسي ته بیا به د زمزم وب په لاس کې بل به د هغې سره وباسي ته خدای ته به دواړه لاس نیولې وي بل به د توبې سره وباسي ته خدای ته به دواړه لاس نیولې وي بل به د توبې سره وباسي ته یو به په احرام کې هم وباسي ته بل به په یو به په احرام کې هم وباسي ته بل په هر مقام کې هم وباسي ته دغه تصویران به مال راوړې بیا دغه تصویران مماله راوړی بیا یه بچیا دا خبره ومنه او د هر یه بچیا دا خبره ومنه ته د پاک الله خبره ومنه یه زویه زما خبره ومنه یه منیره اوس ورسره څه وکړم یه منیره اوس ورسره څه وکړم اوس ټولې وعدې ماتول غواړي ښه اوس ټولې توبې ماتول غواړي ښه یو به د چینې سره وباسم بل به د کعبې سره وباسم بل به د زمزم اوبه په لاس کې کم بل به د هغې سره وباسم هلته کې مې پاک الله ویلي دي څوک چې د مور پلار خبره نه مني دغه سړی بیا جهنمي دی نو دغه سړی بیا جهنمي دی نو یه منیره ستا خبره ومنم یا د دې ملا خبره ومنم یا د ابۍ دادا خبره ومنم یا د پاک الله خبره ومنم یه منیره ستا خبره نه منم بس ته د ملا خبره نه منم نور د هیچا خبره نه منم یو د ابۍ دادا خبره منم یو د پاک الله خبره منم دا الله په خپله باندې ویلي دي څوک چې د مور پلار خبره نه مني دغه سړی بیا جهنمي دی ښه دغه سړی بیا جهنمي دی ښه.